أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دریم سپارہ کی سورۃ آل عمران کی سر آیت نمبر 53 پوری دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا مختلف معجزات و تذکرہ شوا وسرا وسرا دا یہود دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا خلاف سازشون کول او دا آغا دا وجل و کوشش کول دا اللہ پاک تینا آغا بچ کول او جوندے جار اسمان تخی جول داغی تذکرہ سوشلا صدی آیتون کی اور پسی کی گی یہودو عیسیٰ علیہ السلام دیر زیاد مخالفت بکو او تردے پورے چی داغا پا مرگ باندے ارنو داغی اڈیر کوشش اور پسی کو خو اللہ پاک اور لپلاس نور وستو ندوی داغ زمانے بادشاہ تا عیسیٰ علیہ السلام باندے رپورٹ ہو او بادشاہ چون آغم یہودی ویدے زمون پا دین پسی خبری کئی او زمونگا پکاوے بیا نہیں لہذا دتا دے سزا ورکلیشی عدالت ورتا سزا دا پانسے ورولا او دے ہے چکم دینو پانسی گاڑ تا وہ جلوس کی روان کا پتہ گئے یہودیانو کی یو ڈیر زہریلا انسان ہوں چی اغد عیسیٰ علیہ السلام ڈیر زیاد مخالف ہوں اغد زمانہ کی دا رواجو چی سوک کو پانسی کی دا ناغت با عدالت یو لرگی ور پاوالا کی چدا دان سر اوڑا آغا دے پوری آغا بے اوڑا عیسیٰ علیہ السلام آغا لرگی پوگا کڑی دے روان دے آغا چکم کس تلوارگن دیو آغا تینا لرگی واغشت ویدا زوڑم پا منڈا منڈا باندے اور وز دا جمیر وز با او دمازیگر اخیرانے ٹیمو او داغی پا قانون کی دعوی چی دا خالیش پا داخلشین بیا بچا تا سزا نمیلاوی گی دا غصری دا سوچو کو شیرہ کدی پا دی رفتار باندی دی خواستی ننور را باندی پریوزی او دا کیس چکم دینو دا نن پا دی باندی بلی روزی تشی توار روز تشی پا منڈا منڈا تیغا لرگی واغشتی و روان شو چیغا پانسیگارٹ کم زی کواوی دا خار نبا حرو دا غزے بے ازان لا خپل پولیس او عملوا دیال تک مخ کے اور اسید بس اگی کلک راٹنگ کے تابہ نے پانسے اٹر پینا نا خو بل دے دا خو سرما سی لرگی را گشتے ویدا سی دیر خلق دا سی ہوئی بس اگی راٹنگ گنا گنا چی اگی دن نکا عیسیٰ علیہ السلام پا دا غی گنا گنا کی جبریل امین زان لے او سیٹ تک او بس تخلق و نظر نے پناہ کو برے و خیجو
او هغه سړی باندې الله پاک د عیسی علیه السلام شکل واچو د عیسی علیه السلام په شکل باندې شه بس هغه پانسی شه هغه نور خلق چې کوم بجلوس کې تلو خلق په شش پنج کې شو چې کدا عیسی علیه السلام یې نه زمونږه مرګره څه شه او کدا زمونږه مرګري نو عیسی علیه السلام څه شه نو خبره په مجمله کې دقه صفات شوه او عیسی علیہ السلام تینا اللہ پاک جوندی جاڑ اسمان تا اخیجو نو اللہ فرمائی ومکرو دے خلقو خو امس تدبیر کو او سازش کو دے عیسی علیہ السلام دے وجلو دے پانسی کولو خو مکر اللہ اللہ تعالیم تدبیر کو دے بچاو دے دے او اللہ چی دے چا تدبیر کئی نو بس داغ پشان تدبیر بل سوکنی شکولی والله خیر الماکرین اللہ تعالی بہتر تدبیر کو ان کے دے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى إِنِّي مُتَوَفِّيكَ اس اللہ پاک عیسیٰ علیہ السلام دیدہ دغ سازش نہ خبر کرو او دغ پل بچاؤ او حفاظت نہ چیدی با کئی سازش تا خلاف خوزب دے بچکوم نو آغا بیان اللہ کی اذ قال اللہ یاد کا آغا وقت لکل چویلو اللہ پاک عیسیٰ علیہ السلام تے وحی اکڑا چی یا عیسیٰ اے عیسیٰ علیہ السلام انی متوفی کا زپور کون کی یمتالرا پدی زل کی چی ما دنیا کی ستاس مروخ مقرر کردی نو آغا پور کون کی معن قریب نور بری اسمان ته خېجو او بیا غ باقی پاتې عمر باندې درا کوزیدو نه پس دلته پزما کتیری ورافعک الیا او زه خېجون کې يم تعال ر خپل ځان طرف تا ومطهرک او زه پاکون کې يم تعال را من الذین کفروا د سازشونو د هغه خلقونه چې کفر یې کړی دی پتا باندې ستانه انکار کړی وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا وجاعل او غرذون کی یمز الذين اغي خلق لرا اتبعوك کتاب دارستا چا کڑی وین تا باندې چا ایمان روڑی وی په اصل دین ستا باندې وی تاغي بز او غرذم فوق الذين كفروا اوچت په اغه خلق باندې چې کوم په تا باندې کفر کړی دی یعنی یهودو ستانه انکار وکړو تا باندې کفر وکړو نستا دا منون کی مسلمانان بزا اوچت کم پدی باندی الی یوم القیامت تر قیامت دروازے پوری نو دنیا کے داغین پس چھ سمر زمانہ شوی دا نو عیسائیان دا یہود اونا پا ترقے باندی او یہود باوجود دا مالدارینا او باوجود د اوخیارتیا او د ډیر سازشانو کې دلونه همیشه دا نسوارا او د لاس لاندې دا الله پاک د عیسی علیه السلام سره هغه کړی وعده ده ثم الی مرجعکم بیا زما طرف ته راګرځېدل ستاسو دي اخرت کې بم ځان ترا واړم ټول فاحکموا فزب فیصلکم بینکم ستاسو پمینس کی فیما پاغی خبرو کی کنتم چتاسو وی فیه پاغی کی چی تختلفون اختلافاتم کول نو دغا اختلافات دا کفر و دا ایمانو نو فا اما الذین کفرو بس ارچی آغا خلق دی چی کفر یا کردی فا اعذبهم بس زبا سزاور کم دیتا عذابا شدیدا سزا سختا فی الدنیا والآخرت پا دنیا و پا آخرت دوارو کی وما لهم او نبوی دید پارا من ناصرین سوک امداد کون کی چی بیاد زماد سزا نخلاص کی و اما الذین آمنو او ہر چاہا کسان دی چی ایمانی رول دے و عمل الصالحات او اعمالی اکڑی دے نیک فیوفیهم بس برابر باور کی دوی تا اللہ تعالی اجورهم بدلی دوی او چکم ظالمان پاتشونو اغی سره د الله پاک وعده د محبت او د ایفا د نیکو اعمالو او د اغی د بدلو نشتا
والله الله تعالى لا يحب الظالمين نخوخي ظالمان لرا ذلك نتلوه عليك من الآيات ذلك دامخ کی چی بیان کم اشد عیسیٰ علیہ السلام دا پیدائش نواق لتر خطلو دا اسمان پور نتلوه منگ بیانو دیلر تاتا علیک تاتا نتلو منگ بیانو ہو دغ بیان لرا علیک تاتا من الآیات دا آیاتونو دا قرآن نا قرآن پا آیاتونو سر زتاتا دا عیسیٰ علیہ السلام حالات بیانو والذکر الحکیم او پا ذکر مضبوط سرا چی مراد تینا قرآن دی اس دا عیسیٰ علیہ السلام تخلیق چونکہ عجیبہ و ناشنا دی نو اللہ پاک داغن دا سیوا ناشنا دا تخلیق تذکرہ کی او ادد دا امداغ پشانتیو چیغا آدم علیہ السلام ذکر دا عیسیٰ علیہ السلام خوپلار نشتا او دا آدم علیہ السلام پلار و مور دوارا نشتا نو دا آغا مثال پا تخلیق کی دا دنم سوا عجیبا و ناشنا دی انا مثلا عیسیٰ یقیناً چی مثال دا عیسیٰ علیہ السلام عند اللہ دا اللہ پا نزوان نیکا مثلا آدم پا دا ناشنا والی پا یو شق کی چی نشوالی دا پلار دی پا دوارو کی کم مثلا آدم پا شان دا مثال دا آدم علیہ السلام دی خو اغتن لگ نورم ناشنا دی ذکا خلقہو پیدا کرے اللہ پاک اغل ردی من ترابن دا خورنا دا دا خپلار نشتا مورشتے دا غو سر مورم نشتا ثم قالا بیا اللہ تعالی اوے اغا مجسمی دا آدم علیہ السلام تا لہو دا غی مجسمی تا چی کن موجود شا آدم علیہ السلام فیکون بس آدم علیہ السلام موجود شا اللہ پاک پاکی روح واچو الحق من ربکا حق بیان آغا دے چی دا طرف دا رب ستانا دے فلا تکن بسمکی گت من الممترین دا شک کون کنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل وحی کی شک نہ کئی خو اللہ پاکی آغا تا وی ممتے آو رہی چی تاسو کو رزما پا دے خبرو کی شک شبہ اونکے اس چی باوجود دا دے دمر دلائلونا بیا ہم دا عیسائیانونا تاس رسوک دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کی دا دی خبرونا پرے ہٹ کر چی یاورتا دا اللہ زوی وی یاورتا بے نفسی ہی اللہ وی نو آغا خلق کتا سر دلیل بازی کئی او نمانی سر خبرا نو بستا و سر مباحلہ چیلنج کا نو اللہ فرمائی فمن حاج کا بس آغا سوک چی دلیل بازی کئی تا سر دا نسواراونا فیہ پا حق دا عیسیٰ علیہ السلام کے من بعد ما رستو داغنا جا اکا من العلم چراغ لتا تا دی دا معلوماتو دا وحینا او دی اے دا سر نمانی نو بس تا ارادے چی مباہلو فقل بس تو ارتوایا تعالو راشی تاسو ندعو ابناءنا و ابناءکم روب بلومنگا ابناءنا بچی خپل و ابناءکم او بچی ستاسو تاسو من خپل نارینه بچی میدان تراولے او مونږ من خپل نارینه بچی میدان تراولو و نساءنا و نساءکم او مونږ من خپل زنانه میدان تراولو تاسو من خپل زنانه میدان تراولے و انفسنا و انفسکم او خپل مونږ بم راشو میدان تا او تاسو بم خپل راشه میدان تا ثم نبتهل بیا بمونگا مباحلو کو نو مباحل دائی چی دوا فریقا پیو خبر باننی ان خطی وی یو بل سرا او دوارا دا یو بلن خلاف وی او هر یو زان تا حق وی نو آغی کی بیا مباحل کولی شی مباحل دائی چی دوارا فریقا با میدان تا حاضر شی او دا اللہ پاک نہ بسوالو کی چکمون کے کم ناحقی اللہ تو اللہ سزا ور کی تیلا نتیان کی او خیری ور پسیو کی نو چی دغی وفد نجران تا کل دا مباحلی چیلنج ور کلی شو
چتاسو راشه او میدان ته براشو خبره ترې وشو ډیر ورودي وغي خبره من لنا د عیسی علیه السلام د الوهیت او د زویوالینا نه اوریدل چې دا د الله زوی دی او د الله پاک ملګری دی ان الله ثالث ثلاثه الله دریم په دریو کې دی درې خدایان دی یو مریم دی یو عیسی دی او الله دی بس یو پکې کوم نه الله دی او د چا پکې دا عقیده وا چې عیسی علیه السلام د الله پاک زوی دی نو مباهلی چیلنج چې کله ورکړې شو نو دی ابتدا کې خو پاغه باندې انکار اونکا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه وخلا ځان سره علی رضی الله تعالی عنہ حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما او فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اغیر آوستر او پخپل باندې راغ میدان تا او دی تیویرا حاضر شی چی دی حاضر شو میدان تا نو پدی کی دا گن کسانو یوسف کی عالمانو او نور عام خلقو اغیر عالمانو خپل منس کی یو بل ته اشاره وکړه او نبی اسلام ته وی چې مونږه مشوره کوو تاسو سبي اوال د مجلس نه جدا شو چې جدا شو نو یو پکیو هغه وګوره کته سي پیجن نه کني پیجن نه خو زی پیجن چې پرښتہ پیغمبر دی او کو سرم مباهله وکړه نو ما ته پته ده چ الله پاک به زمونږ نسل ختم کی دغه پیغمبر چې چاته خیری وو کینو هغه ترقه خاون نشی کی اوس ته نه پته چل ځان خلاص کی خانو څنګه ځان خلاص کو دا غي د پاره چې کوم دینو خپل منس کې دا مشوره وکړه چې مونږ به دیلا سالانه جزیه ورکو ټیکس ورکو او به د دې حکومت به ومنو عقیده بم خپلی عمل بم خپلی بس پدغه باندې کوم دینو خبر او چرانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو خاص مقدار سالانه جزیه داغه پیشکشی او پرجمون به تاسو لدار وړو او بس مونږ چیړې ما زمون خپل عقیده تاسو خپل عقیده او مونږ بس تاسو رعیت یو نبی کریم علیه السلام سره هغه باندې مصالحت وکړه او بیا به چې کوم دین واغه پابندې سره هغه جزیه پیشکول راوړلې الله تعالی فرمایي دا هغه بیان کړي چې فقلت اور توایا تعالی راشه ندعو ابنا انا وابناکم روب بلوم خپل زامن او استاد زامن ونساء انا ونساءکم زمون زنانا او استاد زنانا وانفسنا وانفسکم مون پخپل او تاسو پخپل ثم نبتهل بیا بمون خیری وکو مباهله وکو فنجعل او بس مقرر بکو مونگا لعنت الله لعنت دا الله پاک لرا علی الكاذبین پا دروغجن بانده نو بس داغی ندی او تختیدل ان الله فرمای ان هذا یقینا چ دا قصه کما تا توشلا له هو القصص الحق دا قصه در اشتیاو دا وان الله بشک الله تعالی له العزيز الحكيم وما من اله او نشتري السوق ده عبادت لائق الا الله مگر ولادي وان الله بشك الله تعالى له العزيز خامخا غدير زياد زور اور دي الحكيم خاون ده حكمت دي فان تولوا بس كچري دي مخواړو او دي مباهله نكاي نو فان الله پس بشك الله تعالى جي عليم بالمفسدين بي جني فساديان لرا چدا فسادیان دی او دی دی خپل غلطی نه اوړینا قل نو تور توایا یا اهل الكتاب اے دی کتاب خواندانو تعالی و راشه الی کلمت ان هاغه کلمې تا سوا ان چې برابر د بین نه او بینکم پما بین زمونږ استادو کې دا دې چې دا یو کلمې اتباع وکړو هغه یو کلمه څه شي دا هغه دادا الله نعبد الا الله چې مونږ عبادت نه کوو مگر د یو الله دا استادو دین مثلا دا زمونږ دا ولا نشرك به شيئا امون گو شریک نہ جوڑو اللہ سره اسید لرا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا او نہ بنیسی بعض زمون نہ بعض نور لرا پخدای تو باندې من دون الله ما سوا د الله نه
الله نه غیر به بل چاته رب نه وایو. نو کدا خبر ہے سرو مدنا خو ٹھیک دا فین تولو بس کے چری دی اعراض کو دا عقیدہ ر توحید نا فقولو نو بس تاسو ور توائے چہ اشہدو گواش ہے تاسو بے اننا مسلمون پدی خبر چ مون خو تابیدار یو دا اللہ کتا سو منے او کنا منے مون خو یو دا اللہ تابیدار مون تاسو سر تاسو پشان نشو کی دی یا اہل الکتاب اے دا کتاب خواندانو لم تحاجون فی ابراہیم ولی تاسو جگڑی کوئے پا حق دا ابراہیم علیہ السلام کی چھ سوکوائے چھ یہودی ہو اور سوکوائے چھ نصرانی ہو یہودو بھائی عیسیٰ علیہ ابراہیم علیہ السلام یہودی ہو منگ داغ پا دینی عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰانو بھائی ابراہیم علیہ السلام نصرانی ہو منگ داغ پا دینی ہو اللہ پاک دوارو باندے رت کئی تاسو ولی ابراہیم علیہ السلام باندے دعوے دوار فریق کوئے اور جگڑی کوئے وما انزلت التوراة والانجيل حال دادے چے ندی نازل کڑے شوی توراۃ و انجیل الا من بعده مگر رستو دے ابراہیم علیہ السلام نا توراۃ و انجیل خدا غ پ زمانہ کی اون نو اگ سنگ پدی باندے ایمان او داغا سنگ چکم دینو یہودی یا نصرانی دا نہیں شکی افلا تعقلون آئن وستاس کیا عقل نشتا تاسو دمرم نہ پوئے گئے چلے گونتے کی داقل نہ کار واخلے ہا انتم ہاؤلائے حاججتم فیما لکم بہ علم ہا انتم بیا تاسو ہاؤلائے آغا خلق ہے حاججتم چتاسو جگڑی کوئے فیما پا خبرو کے لکم بہ علم چستاسو تداغے معلومات وی نزا ٹک دا کپکمو خبرو کے لئے معلومات شتی او دلائل پکی پیش کوئے او جگڑی پکی کوئے آخوزان لخبر لیکن دادا فلم تحاجون بس ولی تاسو جگڑی کے فیما پا خبرو کے لیس لکم چنیس تاسو بھی پاغے بانے علم معلومات واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ تعالیٰ دیر پوئی گی خوا او تاسو نہ پوئی گے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولیکن کان حنیفا مسلما ما کان ابراہیم نو ابراہیم علیہ السلام یہودیا یہودی ولا نصرانیاً او نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما لیکن وہ حنیفا مائل حق تا مسلما او تابدار دا اللہ وما کان من المشرکین او نو اغد شرک کون کنا نصات را دعوی دا دوارو پا اغبان نے یہود و تا یہودی وی نصرانیان و تا نصرانی وی دا غلطی دی اس کسوک داغا تابدار پل زان گنی اگا بسو کی اللہ داغی بیان کی ان اول الناس یقیناً چی دیر لائق پا انسانانو کی بے ابراہیم پا تابدار ہے دے ابراہیم علیہ السلام سرا للذین خامخا اگا خلقو اتبعوہو چی تابداری اکڑے و داغا پا زمان داغا کی یعنی داغ خپل امتیان چاچے پاغ ایمان روڑے ہو اگی ہوڑے لائق دا دیو چی داغ تابدارو دویم نمبر وہذا النبیو او دا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم داغ تابدار دے والذین آمنو او آغا کسان چی ایمان یا روڑے دے دا امت دا محمد علیہ السلام نا دی کزان تا پا ملت ابراہیمی باندیو دی دیر لائق دے دے خبری واللہ ولی المؤمنین اللہ تعالیٰ دوست دے دا ایمان روڑن کو یعنی امدادگر یہ دے اور تعلق لرون کے لئے وصرہ اللہ پاک ودت طائفت من اہل الكتاب اس اللہ پاک دا اہل کتاب دا یوڈلے خوی ذکر کئی چی اگی خاص کر پدے پسی شوی دی چی دا مسلمانان غلط کی زان پسی اے کی او دا دین اسلام نے اخلاص کی اللہ فرمائی ودت خوخ گنی طائفتن یا وڈالا من اہل الكتاب دا اہل کتابنا سخوخ گنی لو یضلونکم گمراہ کول ستاسو ندیبا صحابوں کے بعد بعد کسان اغیب سے بشیوی وچیر تاسو منتر ملگری شہد ان خبرو منے او اغیب بے دعوت ورکو لکا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمار حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتا واقعہ یہود دعوت ورکو چیزا من پا دین باندشے اللہ پاک فرمائی وما یدلون الا انفسهم وما یدلون او دوی نشی گمراہ کولی دوی نشی بیلار کولی الا انفسهم مگر قبل زانون بکی
سمرم چی دی پا مسلمانانو بانے محنت کئی نو داغ محنت دا دی اثر با پا دی بانے ورزی مسلمان چیوزل ایمان زرد کس شی اگا بیا سوک استلی نش وما یشعرون حال دا دی چی دوی نپویگی پا دی بانے چی دا مونگ نقصان دا چاکو دا خپل زان نقصان کئی یا اہل الكتاب اے دا کتاب خاوندانو لما تکفرون بی آیات اللہ ولی تاسو انکار کوئے دا آیاتونو دا اللہ پاکنا وانتم تشہدون حال دا دے چی تاسو گواہی کوئے پا دا غفلو کتابونو بانے چی دا دا اللہ کتابونو دی نو ستاسو پا دا کتابونو کی دا محمد علیہ السلام نخینی خانی موجود دی نو چی دیر آگنو پی ایمان روڑے ولی پی ایمان نروڑے دا خو تاسو گویا کی پا قبل کتاب بانے عمل نکوئے انکار تے کوئے یا اہل الكتاب اے دا کتاب خاوندانو لما تلبسون الحق بالباطل ولی تاسو گڑوڑ کوئے حق لرا سر دا باطلنا حق او باطل یو بل سر گڑ گاڑی رکوئے ما ذکر چی تاسو عیسیٰ علیہ السلام او موسیٰ علیہ السلام کی چابانی ایمان روڑے او چابانی نروڑے او دوارا فرقی پا محمد علیہ السلام خو نروڑے ایمان او بل طرف تا دعوی کوئے چی منگ پا ملت ابراہیمی باندیو توری خبریم گڑی وڑی و غلطی دی و تک تمون الحق او مو پٹوئے حق لرا تاسو حق والی پٹوئے نو دا حق نا مراد دا محمد علیہ السلام نخی نخانے چی دی پا کتابونو کی کمی ذکر دی اگا حق وی اگا بدی اگا اصل خبر خلقو تنخ کارکولا بے پٹولی و انتم تعلمون حال لا دی چی تاسو خب ہوئی گئے چی دا خبر حق دی محمد علیہ السلام خب جنہ چی دی رشتین پیغمبر دی خوب یام نمانے وقالت طائفة من اہل الكتاب او وی یوڑل دا اہل کتابنا دا ایمان والا و پمینس کی دا فتنے و دا فساد دا پارا مختلف قسم چالون بے چلول یو چال پا کداو چی دی با دا یہود و مولیانو با پا مشورہ باندی سب باز خلق دا سی جوڑ کر جتا سو لرشے دا سار دا مخی او محمد علیہ السلام توائے چی منگ در باندی ایمان نوڑی روز و سر تیرہ کے ما دیگر ما خام کی چی واپس را دے نزے پزے بیا پرچار کے خلقو یا دا منگ دا دین خوخ نشو دا دا منگ دا دین نخو سخ دین ندی نو دا خلق بتینا دا خپل ملگری متنفرش یعنی پروپیگانڈا کرے او یہود و نسوارا دا آغا وقتنا تردی وقت تا قیامت تا پوری پروپیگانڈے دیر موثر میڈیا بانے قبضی ہمیشہ دا پا او دا دین خلاف پرچار کی دا دین اسلام خلاف لکہ اس دے زمانے کے دین اسلام خلاف پرچار کی چے کمی زنانا پردہ کی نو پردہ ورطا ظلم خکاری باقیدہ دا آگے پرچار کی چے دا خو ظلم دے دا خو دا دے آگا حریت چے کم دے نو آگا مجروح شوے دے او بے حیائی عام کئی چی سوک پا حیاء کے جن تیرئی اغوات مظلومان خکاری چی کم کلک دا ایمان خاوندان دی او کفر لغاخ ماتی اغوات تیرریسٹ او دہشتگرد خکاری منیات پرست ورطا خکاری او من مسلمانانو کم دیر خلق دا دے آواز نا یریگی ششہ طرح باندے چکم دینو دا بنیاد پرست لیبلو نلگی حالانکہ بنیاد پرستی کی دل دا دا مومن شان دے چی دے با دا یو بنیاد شتے چی اگر دا اللہ و دا اللہ دا رسول محبت تاو لار اختیارو لگی نو چی دا تینا کٹ شی یا دے مومن نشی کی دے نو مومن با بنیاد پرستی مومن با دہشتگرد وی دہشتگرد ستا وی چھے خلق تینا یریگی عربیان ہوتا ارہابی وی اس دا ارہابی کی دل خدا اللہ حکم دے چھے اعدو لہم مستطعتم من قوت ومن رباط الخیل تاسو دا دی کفار و خلاف تیاری ہوکے سمرم چستاسو دا وسی دا قوت ستاسو نا او دا قوت دا پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وشتل یاد کری الا ان القوة فی الرمی قوت پا وشتلو کی دے
نوشتل هر غسیت چی اغا ویشتلی کی گی که آده توپک گوله دا که تماشی گوله دا که آغا میزایل ده که آغا نور چیزونه دی دا رون حمله و غیره دا طول چی کم ده نوشتل که دا سه لفظ استعمال کردی چی اغا هر شیل را شامل ده نو تاسو ویشتلو که زان ماهر که او ترهبون بهی عدو الله و عدو وکم او یاروی پی بانده دا اللہ دشمنان او استاسو دشمنان دا پہ اوی رہزان نا ارہابیان جوڑ کے تا دی چوتا دہشتگرد ہوئی تاسو دی دا کافر و یرون کی شے اس دانو اگی دم را بدنام کا چیو سڑین دی تغاڑا نک دی چپ مما باندے دا ارہابی نم او لگی حالانکہ مومن چی ارہابی نہیں دی رسر مومن دینا اللہ ورطوی چی تب ادا چل کے دا سے با دا کافر او یروے چی دا دی پا یرولو باننے و آخرین من دونہم رستو تر قیامت کم رازی چی اغیم یریگی جو گوری مسلمان سر اینٹے پینٹے مکوے نو پا میڈیا باننے اغی دا مسلمانانو دا بدنامولو کوشش کی دیر پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کے او دا اغی پا مخ کے او دا اغی پا زمانہ کے دا کردار اس کو بخودی اللہ داغی تذکرہ کی وقالت طائفتن او وائی یا وڈل من اہل کتاب دا اہلی کتابونا پخپل منس کے کسانی دید پارا باقیدر ٹرینڈ کری او غیت وائی آمنو باللذی تاسو ایمان روڑے پہاغی کتاب بانے انزل علی اللذین آمنو چی نازل کلشوی دی پہاغ خلق بانے چی ایمان روڑے دی یعنی قرآن قرآن بانے ایمان روڑے وقتی طور وجہ النہار بمخ کی دو دروس کی شروع کی دو دروس کی یعنی ابتدا دروس کی اور روز تیرہ کے پتا کا مجلس کی مند مسر نماز پخینو کے مازیگر مند مسر ہو کے بیا چتن اقبل زینو ترازے نو بیا پتا کی دین باندے و دی پا دی کتاب باندے لعن تعن وائے وکفرو آخرہو او انکار او کہے پا آخر ایسا دروس کی دا سر پارا دا سیو کہے لعلہم یرجعون دید پارا چی دوی روگر زیدہ دیخ پل دیننا نو لکہ سنگ جمخ کے آیات کی تیر شو چی دا اہلی کتاب ستاسو گمراہ کول غواری بی دینہ کول غواری او اول سی پارا کہلتی تیر شوی دی چی ود کثیر من اہلی کتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم دیر اہلی کتاب او مشرکین دا غواری چی تاسو ستاسو دا دین نا واپس اگر دی بس دا دی میشن دی دا ستاسو دا دین او دا ایمان دشمنان دی ستاسو دا ذات سر دی دشمنی نکی او کسو پا دین او پا ایمان با نکلکی نو بیدی نپرک دی بیو سر دا ذات سرم دشمنی شی نو بیاولا مدرسیم ختمی و جماعتونم ختمی و اغیر پارا قسم قسم حیلی و بانی آغا جوڑی ورتا او بیا دا غیقبلو ملگورو تدام وی ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم غورید زلو د اخلاص په ایمان نه نړې ځکه د دې نسواراو مشنریز چې کوم نه هغه په دنیا کې چلیږي خډیر پکې داسې شوی دي هغه په دې باندې مامور کړی وي چې تاسو د اسلام پوره مطالعه جوړه مطالعه وکړي او بیا په دې باندې مسلمانانو سره بحث کوي او دی کې او تقامیر او بازه او دی د دین متنفره کوي نو ډیر پکې داسې وشي چې هغه د اسلام جوړه مطالعه شروع کی په خپل باندې چې کنه په اسلام باندې ایمان وروړي او د اسلام دای جوړ شي په دې چې څوک دې ته تیاری خپل او سره دای راومي چې دې هم د اسلام خلاف استعمالو خو اسه نه په خپل مسلمانان شي نو دعوت د مخ کې نه وی چې ولا تؤمنو تاسو ایمان مروړی یقین مکوي الا لمن مگر هغه چا باندې ایمان راوړی تبع دینکم چې تابعداری اختیار کړی د دین ستاسو نو الله پاک فرمایي قل تو ورته وایا انه د الله ان الهدى هدى الله یقینا چې هدایت هغه دی کوم چې هدایت د الله دی الله چې چاته هدایت ور نصیب کړي نو بعد بدا تھی جب راغل دی دا پاری چی مسلمان دے گمراہا کی پخپل مسلمان شی نو دی باوی
چې ګوره په دې خبره باندې یقین مکوي ان یو اتا چې غنی ور کړی شوی دی احدن کم کستا کم فرقیتا مثلما دین بشان داغه اوتی تم چې تاسو ته در کړی شوی دی خپل مشنریز به چې تیارول اغه ته بداوی وی ګوره تاسو خپل دین اصل لخوا او دا خبر دین کې چې ترانه ولې چې تاسو د دین په شانتی دین شته خدای دې درته کې دې لپاره چې دې ګمراه او یو حاجوکم یادا چې دې بجګړه کې تاسو سره عند ربکم پنځ درف تاسو باندې د قیامت پر روز باندې تاسو په داسې انداز کې دیتا دا خپل خبره پیش کوي چې دې ځان سره راوړوي او کنه دې در نه پاتې شو او تاسو ته د دې د دین حقانیت بیان کړ د قیامت پر روز به تاسو د الله په مخ کې د مړی نه نیسی چې دې خلکو موږ ته وی چې دا دین حق دی په خپل باندې بیمان نه وروړ کافر پاتې شو ځان له قیامت د پاره کارونه ګوره دا به خپل مشنریز ته وی الله پاک وی قل ان الفضل تور توای چې فضیلت چې دی بيد الله په اختیار د الله کې دی چې مراد ته ایمان نصیب کول دی یؤتیه ورکی دلر من هغه چاته شاو چې داغه خوښ شي اچ چاته هدایت او توفیق د هدایت ورکی بس اوته ورکی والله الله تعالی واسع فراخره واستن کې دی علیم او پوه دی یختص برحمته من یشاء اوس د دوی د محمد علیه الصلاۃ والسلام په نبوت باندې سخت بے قراری وا چې دا خنه دي شوی چې دی پیغمبر شوی دی الله دې خو زما خو خدا یختص الله تعالی خاص کوي برحمته په خپل رحمت باندې من هغه چاله لري یشاء چې دا خو خشي چې دا خپل رحمت وته ورکی والله ذو الفضل العظیم الله تعالی خوند دی لوی فضل دی اوس الله پاک منتبل یو بیان کئی اگر دا چی پا دی اہلی کتابو کی بعد حق پرست خلق مشتے او چی کم پاکی حق پرستو نوغی ایمان روڑیو محمد علیہ الصلوۃ والسلام باننے او اکثریت پاکی باطل پرست دی نو اللہ تعالی چی کم حق پرست دی داغی دا حق پرستے بیان کئی او چی کم باطل پرست دی داغی دا باطل پرستے بیان کئی منت اللہ پاک چل خی چ حق خبره د هر چا منه او نا حق د اچا منه او که کم نقصان پچا کی وی کستا د خپل رشتي او د قام قبيله دي نو ام وای چې تا کې دا نقصان دي او که صفت پچا کی او غستا دشمنم دي نو وای چې د کې دا صفت شته لکه الله پاک فرمای ومن اهل الكتاب او بعد اهل کتابونا من هغه سوق دی انت من هو کچرته امانت کی د سرا بقنطوار خزانه ډیر مال وسرم تکیک دی یو ادیه الیکا نو دی به در واپس کيو ادا کوي به تا ته چتی کلو غالي لکه عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ سرا د قریش یو سړی وای 200 درهما دی وسره خودلی او سیا وسره سرزر اخودلی او ډیر موږ د پس بیا چې کله تنه مطالبه وکړه جدا یا قصیخ ولا ورک لو ته وشمار چې دا ستاره امانت نو ایدا چې پکې اومشتي پدې بیا رستم مسلمان شوی دی خدا سیم پکشتي کته سره یو دینار قدر ایم کیک دی کنه نو یو خدای چې ته تر کومه پوره ناشتي او تا سره ګنټه دوایا شواروز نیم تیر کو بیا تی زی وای جرا پیسې مو سپکار دی را کړل ما خو یې ګنما ممیاش نیو بس پکاری خو سکار میرا یاد چھو اس وقت انکار نشی کوئی جکل دی رکھ دی یاری پی گوان مقرر کل نو دید آغین تختی دی نشی خو کدانی نو دا اتانیزم دا نشی کم دینو بلو روز من کری گی چی مال ایسا را کری و کل دی رکھ دی دا سی خلق پکی امشتی نو اللہ فرمائی ومنهم او باز دین من ها غصوب دی ان تأمنهو بی دینارن کچلت امانت کی اغسر یو دینار قدرهم لا یؤدیهی نو نبی ادا کئی دغی دینار لرا الیہ کتا تا الا ما دمت علیہ قائما الا ما مگر هغه وخت کې دمت چیت علیہ پاغیبان قائما اولا یعنی گوان دی پی مقرر کری نو بیا خو انکار نشی کولی مجبوری نا یا تفا مقابان ناس تی و سر دکی خو دی بیتنا آسات واری نو دی وقت خو دی تا تا انکار نشی کولی لیکن کپکی وقت تیر شو گوان دی سر نی
نو تا ته وې تا مال چا په مخ کې راځي او دا په مون مسلمانانو کې ډېر خلک چې تو سره احسان وکي بلو په باندې خپرا کاږي نو تا مال چا مخ کې راکړي ته به دقه ځای کې اړین شي او غلطي خو به تام کړي ځکه چې چاله څه شی ورکې نو ګوان به مقرر او هغه نه به تنه لیکل اخلي لہذا چې دغه دې ونه کړن تام غلطي وکړه او هغه خودی خیانتګر نو هغه په نخپرا کړی تا مال چا مخ کې راکړي بعضی خلک داسی او ما د خدای مخکې در کړي نو په فیصلو کې او په مخاصماتو کې دا خبره عدالت نه چریږي چې ما د الله مخکې در کړي د الله گواهی هغه په خپل ځای باندې حق او سچ ده خو الله په دنیا کې چا لپاره گواهی نه کوي لہذا د الله په گواهی باندې څه چاله څه شی ورکول نه شي انسانانو گواهی او په باندې مقرره نو الله فرمایي ذالکا دا خوی چې په دې خلقو کې دي او د پمولیانو کې ورده يهودو چې پر دې امانتونه به خوړل نو الله دا دغه غوجه ذکر کوي چې دا کار دی ولې کوي ذالکا دا خوی د دې خلقو چې دي به انهم په سبب سره د دې چې ودوي قالو چې دې بداسې وي ليس علينا في الاميين سبيل ليس علينا نه لازم په مونږ باندې نشت دی پا مونگ باننی فی الامیین پا حق دا آمیانو کی سبیلن کملار دا ملامتیا دی باوی وی دا مقتدی مال و دا امی مال خوچی دی سنگا او بس آتا لجائز دی او دا بس دا مونگ پا ملیانو کی دیرو دا مقتدیانو پتو تا چلر شی گنی تی نروڑی اخو شوتلی تی نروڑی بوسان تی نروڑی که مقتدی پا مقا باننی نمی خغت پند تی نروڑی اصلی د دې مال خودین خپل مال دی دا غلطه نظریه ده د چا مال د بلکی گنا او دا حرام وی بعد خلکی مليان ختم لبوزی وته چې کنده خوراک چیزونه کی دي بعد مليانو کې داس ته خوې نه هغه شی په لټ راواخ لې پرمیال کې دال کې دا به چې کنده نو پلان کیره وسم پلان کله وسم او زمونه نو سیدا نمونه یادې دا ناروا دي تا چې جامل مکړي او تا ته کوم خوراک کی خود بشک چتا ولنه تر اخره پور ټول اغه خورا دا در لجایز دي خو که یو دانه ایتد مالک د اجازت نه بغیر راواغشته او در را حرام ده ځکه دې ته وای اباحت دا تملیک نه دا تا ته چې مالک د کور مالک د خوراک د پاره سسیز کی خود دا اباحت دي اباحت دې ته وای چې ستاده پردا جایز دي چې سونه خوراک کړه ټول خورا خو ته مالک نه د دې وجنه چې ته د چا مل مشي او چا سوال وکړو سوالګری لته د دسترخوان نه ډوډۍ نشي ورکولې ته کته دې مالک نه نو پر دې مال با چاله خیراتی نه ورکې نه بیزان ته مباحه کې مزغه اباحت ته نه خوراک ارسونه کولی شي تملیک نه دی چې ته مالک شې غني او تو سره ارسکه ها د کور مالک د لپخپل باندې سشي راغینه درکې نو بیا هغه تا مالک ګرځي بیا ته وړلې شي اوم خو خوې نه دي ا دې خلکو کې دا خوې چې پر دې ځان چې کندې سيزونه هغه وروړي نو دا به د يهودو مليانو بداوي وي د امي مال خو چې څنګه وو نادي وو الله فرمایي دا غي قصه ذکر کوي اوس دا د يهودو د شرمولو لپاره نه کوي الله پاک زمونږ د اصلاح لپاره کوي چې مونږ داغي په شانتې خوونه ادا نکو کوم خوونه داغي په شانتې کو دنګ داغي فرق تشه الله فرمایي ذالک بانهم دا زکه چې دوی وو قالو چې دی به ویل سالینا فلمین سبیل نشته په مونږ باندې په حق د امیانو کې سلار د ملامتیا او د مؤاخذه نو الله وی دا خبره ده ځان نه جوړ کړی دا چې ګنی د امی مال له څنګه وو نه دل جایز دی ويقولون او دي وای علی الله په الله باندې الکذب دروغ لرا وهم يعلمون سرا دین جدی خو پویږي چې دا مونږ دروغ وایو به هم نسبت الله تکي او وي بلا ولذا سندا من اوفى بعهده چاچی پورا کړل وعده خپل وتقى او ځان یې اوسات د حرامونه دا الله دنا فرمانه نه فإن الله پس بشک الله تعالی يحب المتقين محبت کوي د تقوا دار سره د دا الله پاک تقوا دار خلق خوخي ان الذين يشترون بعهد الله اوس کوم خلق د الله تعالی په وعده باندې
اغشتل کئی دا اللہ تعالی دین خرسی احکام باندے دا غی پا بیان باندے پیسی اخلی نو دا آغی اللہ پاک انجام ذکر کی ان اللذین بے چکا کسان یشترونا چغی پا بدل کے اخلی بے عہد اللہ پا وعدی دا اللہ باندے پا وحی دا اللہ پاک باندے و ایمانہم او پا قسمون اخفلو باندے چپا اللہ خوللی وی سمنن قلیلن قیمت دا دنیا اخلی او اغا پریگ دی نو اولائے کدا خلق چی دی لا خلاق لهم فی الاخرتے نبی حسر دی پارا پا خیرت کی دا کامیاب حسبا دا دوینی ولا یکلمهم اللہ او خبر بونی کی دی سر اللہ تعالی ولا ينظر الیہم یعنی خبر دا رحم بو سر اونی کی دا قہر او دا غضب بو سر کی ولا ينظر الیہم او نظر بونی کی دیتا نظر دا رحمت دا قہر او دا غضب نظر بو تکی یوم القیامت قیامت پر رز باندی ولا یزکیہم او پاک بنی کی دی لرا دا دغی گنانا چکم کفر و شرکی کری ولهم عذاب علیم اوی با دید پر عذاب دردناک و ان منهم او یقیناً چی بعض دید اہلی کتابون لفریقاً خام خاداتی او ڈلمشتی لکا کعب ابن اشرف او مالک ابن اصیف حویی ابن اقتب دا دی مولیانو دا دیر باطل پرست خلقو دی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم سکا دشمنانو نو دی بڑیر بدی اسپکی خبری پا نبی کریم السلام پسی کولی او دا غرنگی بے دا غفل کتاب دیر احکام اغا بدلور نو اللہ فرمائی یلوونا اڑی دویل سنتهم جب اخپل بالکتاب پا کتاب باننی دا سے عبارتون جوڑی چنپو خلق پی پرشتیا دا تورات دا عبارت یقین کی لتحسبوه دا پارا دی چی تو گمانو کی پاغی باننی من الکتابی چی گنی دا دا کتاب بیان دی وما هو من الکتاب حال دا دی چی اغا نوی دا کتاب بیان دا زان نجو کری وی دا تورات دا عبارات و پشانت عبارات دا خپل طبیعت خبری ویقولونا او دیوائی هو من عند اللہ چی دا جانب دا اللہ نجی دا اللہ خبری دی او دروغوی وما هو من عند الله حال لا دي چني يغر جانب دا اللانا ويقولون اوائدي على الله پا اللہ بنه الكذب دروغ لرا وهم يعلمون پدرس حال کی جدی خب ہوئی وی جدا من دروغ وائیو او بیائیم وی ما کانا لبشر ان ایوتی اللہ الكتاب والحکم والنبوة اس دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق دی عقیدہ دا دروغ جن لرلا اللہ و عیسیٰ علیہ السلام خو نبیو او نبی چی دے اخو دروغ نوی نو دیوالی اغا سر دشمنی کئی نو اللہ فرمائی ما کانا لی بشارن ندی مناسب دیو انسان دا پارا ایو اتیہو چور کردی دا توی اللہ و اللہ تعالی الحکم و النبوتا حکمت یعنی سنت دا و النبوتا و نبوتی و تور کردی سم یقولا او بیادی گنی دیوی لنناس خلقوتا چکونو عباد اللی تاسو بندگان زما جوڑ شے لیکن نصوارا و بڑی روی مونگ دا عیسیٰ علیہ السلام عبادت تو نو ظالمانو عیسیٰ علیہ السلام خو پیغمبر دن پیغمبر خو چاہتا دا خپل عبادت ترغیب نور کئی دا اللہ دا عبادت ترغیب ور کئی نو ندوی کم دا انداز انسان لرا چی اغتا نبوت ور کری شوی او دی بیا خلکو تا ہوئی چی کونو عبادت لی تاسو بندگان زما جوڑ شے من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ولیکن کونو ربانینا دا پیغمبر خوبا دا وینائی لیکن دا چکونو جوڑ شے تاسو ربانیینا خدای خلق دا اللہ عبادت گزار جوڑ شے ہاں زما پا طریقہ دا اللہ عبادت کرے پیغمبر دا دعوت کی بما کنتم تعلمون الكتاب فسبب داغی چی تاسو تعلمون الكتابا تاسو تعلیم دا کتاب ورکوے یا زدکوے کتاب لرا و بما کنتم پسبب داغی چی تاسو تدرسونا درس کوے دا دغیق پل کتاب ولا یأمرکم او پیغمبر دا حکم نکی تاسو تا ان تتخذوا الملائکة چیونی سے تاسو ملائکو لرا والنبیین یا پیغمبرانو لرا اربابا پخدائی توب باندی ذکر دا خبری خو کفر دی دا اللہ نا غیر دا بل چا دا عبادت حکم چا تکول دا خو کفر دی نو پیغمبر خود دے دا پارنی چی خلق دے کافر کی پیغمبر خود دے دا پارنی چی خلق دے دا ایمان خاوندان کی او اللہ سر دے جڑاو کی دا سنے چی اللہ سر دے شریک کی
او د الله نه غیر د مخلوق د عبادت ترغیب دی اوچلی دا د پیغمبر شان نه دی دغه دا کفر دی نو آیا امرکم آیا ول حکم بکی تاسو ته پیغمبر بل کفر په کفر باندې بعد اذ رستو داغنا انتم مسلمون چې شوی تاسو تابعدار یو در بتا سو مسلمانان چې نو بیا هم پیغمبر کافران کی پیغمبر خو دې د پاره چې خلک کافر کی دې د پاره چې خلکو ته د ایمان او د اسلام ترغیب ورکی واذا اخذ الله ميثاق النبيين اوس د انبیاء کرامونه الله تعالی یو وعده اغشتوا عالم میثاق کې دو قسمه وعده اغشتل شوی وي یو د عام خلقونه د الله د ربوبیت وعده اغشتل شوی و چې دغه سوره اعراف کې بیان دی چې ما دا ټول خلق د آدم علیه السلام د شان پیدا کړل ځان ته مخامخ کړل او دینه می تپوس او کچه الستو بی ربکم آیا ولی زستاسو رب نیم نمونگ طول و تای بلا انتا و ربنا ولی نتخو زمونگ ربی مونگ منو لیه چه زمونگ ربی ندق وعده دا وجنا هر بچی چه پیدا کی دا اللہ پاک در طول انسانیت ندا وعده آغشتی وا تاقی که کافر مسلمانان طول پکیو دی وجنا دا حق وعده دا وجنا هر بچی چه پیدا کی کاغذ ہندو پکور کی ہو کاغذ یہودی پکور کی ہو کاغذ آتش پرست پکور کی پیدا کی مسلمان نبی علیہ السلام فرمائے کل مولود یولد علی الفطرہ یا یولد علی فطرت الاسلام مختلف الفاظ پر کراغلی ہر بچی چی پیدا کی گی مسلمان پیدا کی گی مور پلار یہ بیا کہ یہودیانی نو یہودی ہے کی کہ نصرانیانی نو آغسی ہے کی کہ ہندو یا آغسی کی چی سنگ یا آغسی ہے کی اللہ یا مسلمان پیدا کری دا رستو چې انبیاء کرام الله پاک را لېږلي دي هغه د هغې وعدې د تجدید دپاره وقتاً فوقتاً چې تاسو ګورې الله سره هلته کې وعده کړې وه تاسو نه خو به یېرې خو دې ته یادوم دې دپاره راغلی یم چې تاسو الله ته رب ووایه څنګه چې مورته یو ځل هلته کې ویلي دي نو یو خو دا وعده د عام انسانانو نه اغېستلې شوې وه دویمه وعده د انبیاء کرامو نه اغېستلې شوې وه هغه دا وه چې ټول انبیاء کرام الله پاک مخاطب کړل او دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا حق کی ایتنا دا وعدا واغشتا چه تاسو دا انبیاء پا ٹولگی کی هر یو کس پا یو زمانہ کی دے یا گن کسان یہ او دا محمد علیہ السلام ما درو لے گی پیغمبر میں کر نستاسو مشن با بیا دا قضیبانی ادری گی بیا پا دبانی ایمان روڑے او دا دم لا تڑ با کوئے او چه دیر تسوین اغبا کوئے دا هغه وعده تذکرہ الله پاک دلته کوي و اذ اخذ الله یاد کاغه وخت لره چې کله اغشتوا الله تعالی میثاق وعده نبیین د انبیاءونه لما اتیتکم چې خامخا درکم تاسو ته من کتاب و حکمت کتاب او حکمت ثم جاءکم بیا دا چې را بشي تاسو ته رسول یو پیغمبر هغه مصدق چې هغه به تصدیق کوون کی وی لما دا هغه کتاب او دا هغه وحی معکم چې تاسو سره کمی نو چی اگر آشی نو لتؤمنن نبیه خام خواتاسو ایمان روڑه پا آغا باندی بیا بستاسو نبوت بس آغا موقوف شی او داغ داغی بتاسو پرچار کوئے ولتنصرنهو او خام خواتاسو مدد کوئے داغ چی داغ رسول سوک دی دا محمد علیہ السلام دی دی وجنا عیسیٰ علیہ السلام اسمان تخی جولی شوی دی او کله به چې را کوزیږي نو دلته کې با د دین محمدی صلی الله علیه وسلم اجرا او پرچار کوي خپل د عیسایت پرچار بنه کوي او چې هغه وخت کې څوک دا ورته وایي چې زه په دین د عیسی علیه السلام یم ستا په دین باندې یم او د محمد علیه السلام دین نه منم ابه وجنی دا رنګ یهود نصارا ټول باغه ختمي بس یو دین والا و پاتی کی او دا غیب آغا پخپل بانے پرچار کئی تشریب کئی دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا دی کتاب او دا آغا دا سنت نو دا اقرار پا عالم میثاق کے دا تمام انبیاء کرامونا آغشتل شیو قالا نو اللہ پاک ور تبیا ہوئے ااقررتم آیا منیتا سدا اقرارم اک و اخذتم او آیا را تینک تاسو علا ذالکم پا دی خبر باننی اے انبیاء کرامو اسری وعد زما وعدشوا چی دا غصی بایی
قالو ندیوی اقررنا من امن لا اقرارم اوکا چی دا من پا موجود گئے کی محمد علیہ السلام راشی من با پاغبان ایمان روڑو خپل با موقوف کو او داغ امداد بکو قالا نو اللہ پاک ورطا افشہدو بس نو گواش تاسو خپل مینس کم پیو بل باندی وانا معاکم من الشاہدین او زم تاسو سره د گواہی کون کو نیم دیو جن نبی کریم علیہ السلام فرمائی لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی که موسی علیہ السلام بنفس نفیسم دی وخت کی موجود وی جون دی وی نو داغه پارا بل چاره نو ما سیوا د دینه چې زما تابعداری به کوله او عیسی علیہ السلام برازی او هغه تابعداری محمد علیہ السلام کوي نو الله فرمایي وانا معکم من الشاهدین زم تاسو سره د گواہی کون کو نیم نو فمن تولا بعد ذالکا بس چاچی مخوالو پس دا دینا او دا وعده پورا نکلا نو فولائک هم الظالمون دا کسان فولائک هم الفاسقون دا کسان با نافرمان دا اللہ وی نو پیغمبر یوم دا اللہ نافرمانا نشکی دے او نکی گی اس اللہ فرمائی افا غیر دین اللہ یبغون نو چی دا تاسو نصرانیان وائے چی عیسیٰ علیہ السلام ممتویلی دی چی دا ما عبادت کوئے نو ولی پیغمبران دا اللہ دا دین نغیر سا دا بل سا پرچار کی بل سا بولی افا غیر دین اللہ آیا بس ولی غیر دا دین دا اللہ پاکنا یا بغونا اغیر طلب کی بل سا شی نو دا سکونا دا غلطا دا حال داری ولہو اسلاما حال داری چی دا اللہ دا پا تابدار دی من فی السماوات والارض وی اگر تمام سیزونا اگر تمام اشخاص کی پاسمانونو کی دی کی پمزکو کی دی دزمک اسمان تمام سیزو نہ دے انسانانو جناتون علاوہ دا تابدار دا اللہ دی توعا و کرہا کیا خوخیو کو خوخینی چارو نا چار بدی دا اللہ تابدار وی دے دوو تا اللہ پاک اختیار ور کردے کہ تابداری کئی ہو کہ نافرمانی کئی لیکن سنگ جی صورت کہا اس کوئی جی فمن شاہ فلیؤمن ومن شاہ فلیکفر رچا خوخد ایمان روڑی ایمان دے روڑی کہ کفر کئی نو کفر دے کئی و الہی ارجعون ام دغه الله طرف ته دا ټول مخلوقات ور ګرځولی شي تلاوت کوله.